پپلۍ پاکه خو صحیح پاکه دا بل هم پاک والکه کور ته متوجه اوسه ښه مېلمانه راځي چې ښه خیال یې وساتئ صحیح ده صحیح ده یاره سخت په مشکلاتو کې ګیر یم او مور مې مریضه ده چې ما ته به خان صاحب اجازه راکړي او که نه خان صاحب ودرېږه څنګه چل والکه څنګه ورختی خان صاحب په خوله مې هم نه راځي چې درته یې ووایم خو مجبور یم وایه خبر کوه ما لکه یو 100 روپۍ راته راکړې او اجازه هم راته راکړې مورکۍ مې مریضه ده هغه ویسم ډاکټر ته ولې زه بانک کې ناست یم کله ته مریض او کله د مورکۍ مریض پرېږده مړه دا دې څه شروع کړي ورکېږه خان صاحب دومره کبر و غرور مه کوه هغه ځکه چې څومره چې ته خپل په اولاد او خپل په مور پلار دردېږې همداسې زه هم دردېږم آخر انسان یم دومره ظلم مه کوه خان صاحب ښه نوکر او نوکر اوسه د خانانو سره اوږه مه وهه ښه ورکېږه ځې هلکانه یو کال بعد خان صاحب پرېږده چې سبلۍ درته پاکې کړم نه زه به څه یم چې ته زما سبلۍ پاکوې کبر د یو الله سره خوند کوي نه بنده سره وتعز من تشاء وتذل من تشاء عزت او ذلت د الله په لاس کې دی هغه ځکه چې پرون ته خان وې خو نن زه خان یم خو زه کبر نه کوم ځکه چې کبرجن انسان الله نه خوښوي خو کبر ډېر عظیمه ګناه ده راځئ یا الله ما وبخه ما ډېر کبر او غرور کړی دی په دې دنیا دې راته سزا راکړه خو د هغې دنیا د اور او د لمبو نه مې وساتې یا الله ما وبخه